د مینا ټی وی چینل کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سات خبري ټولګي ته مهر کلی کوم. کابل خاریان وایي په ګڼه ګڼه کې د طالبانو لخوا پر مجرمینو د ډزو له امله عام وګړي وژل کیږي. کابل خاریان د خلکو په ګڼې ګڼې او چک پوانټونو کې د طالب ځواکونو لخوا په مجرمینو ډزې کول او په پایله کې عام وګړو ته زیان رسول د اندېښنې وړ ګڼي. د کابل په میرویس میدان نمینا کوټې سنګي کې تېره ورځ د پوهنتون د استاد او خبریال شیرشاه عزیز مشر یوازینی زوی د طالبانو او غلو ترمنځ یو پر بل په ډزو کې وژل شوی. د ښاغلي عزیزي د یو همکار په خبره پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې طالبانو په یو غله د خلکو په منځ کې ډزې وکړې او په پایله کې درې کسه عام وګړي ووژل شول او یو ټپي کړ. استاد عزیزي نوموړي همدا یو زوی درلوده. نوموړي وویل ماښام ورته ناوخته زنګ راغی چې زوی دې زخمي شوی دی چې کله هلته لاړو زوی یې شهید شوی و. پیښه خو داسې مهال وشوه چې طالبانو په کوټې سنګي سیمه کې کوم غل مشخص کړی او هغې پسې یې منډې کړې. بیا ډزې شوې. په تبادله ډزو کې همدغه ځوان شهید شو او ګڼو ارمانونو سره خاورو ته وسپارل شو. د پاکستان لوی درستیز په دې هیله چې له امریکا سره د پاکستان اړیکې بیا د پخوا په شان ښې کړي دغه هیواد ته په شپږ ورځني سفر تللی دی. پاکستان له څو لسیزو راهیسې د امریکا نږدې متحد هیواد و. د شوروي اتحاد خلاف د افغان مجاهدینو د جګړې په دوره کې امریکا پاکستان ته ډېرې مالي او پوځي مرستې ورکړې. د 2001 د سپتمبر د 11مې له پیښو وروسته پاکستان د امریکا په مشرۍ له نړیوال ائتلاف سره ملګری شو. په افغانستان کې د ناټو او امریکا ځواکونو د حضور په مهال امریکا پاکستان ته میلیاردونه ډالر پوځي او ملکي مرسته ورکړه. خو د پاکستان او امریکې اړیکې تر ډیره د افغانستان د جګړې پر سر سړې شوې او د امریکا پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ پاکستان ته مرستې ودرولې. اوس چې پاکستان له اقتصادي ستونزو سره مخامخ دی او لسګونه میلیارده ډالر پوروړی دی، د پاکستان لوی درستیز هڅه کوي د امریکا او پاکستاني اړیکې یو وار بیا تودې کړي. خو د امریکا په امنیتي شورا کې د جنوبي اسیا د څانګې پخوانۍ مشره لیزا کرټس وایي فکر نه کوي چې په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ په صورت کې امریکا له پاکستانه ډېره تمه ولري. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام په یو راپور کې ویلي چې یوازې بشري مرستې افغانستان کې اقتصادي وضعیت نه شي ښه کولی. یو این ډی پی په یو راپور کې ویلي چې په تیر یوه کال کې د افغانستان ناخالص کورني تولید 15 میلیارده ډالر راکم شوي او اقتصاد په شدیده توګه پرځېدلی دی. راپور کې راغلي چې 700 افغانانو خپلې دندې له لاسه ورکړې دي او د خوراکي توکو بیې بیا 15% لوړې شوې دي. دې چارو د کورنیو اقتصاد دی وضعیت لا پسې خراب کړی دی. د یو این ډی پی له لوري د خپاره شوي راپور پر بنسټ د هغو افغانانو سلنه له 95 بیا تر 90 پورې ښودل شوې چې د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. یو این ډی پی ویلي چې روان اقتصادي وضعیت په بشري مرستو د ښه کېدو نه دی او اړتیا ده چې په دې برخه کې بنسټیز اقدامات وشي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي عمارت چارواکو د لویدیځ له لوري د افغانستان د ارضي شتمنیو کنګلتیا د روان ناوړه اقتصادي وضعیت لامل بولي او ادعا کوي چې دې چارې سوداګري زیانمنه کړې او د کاري فرصتونو د له منځه تلو سبب شوي دي. کاناډایي مقامات وایي سلګونه نور افغانان هم هغه هیواد ته ولېږدول شول. د کاناډا د کډوالۍ پناه او تابعیت ورکولو ادارې یا IRCC له پاکستان څخه هغه هیواد ته د 315 نورو افغان کډوالو د انتقال خبر ورکړی دی. دغه ادارې د چهارشنبې په ورځ د اکتوبر په 15 د تلې په 14مه ویلي دغه افغانان چې د څو میاشتو راپدې خوا په پاکستان کې میشت و په یو ځانګړي پرواز کې کاناډا ته انتقال شوي دي. یاد بنسټ پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي نن له پاکستان څخه د 315 افغان کډوالو یوه الوتکه کلګري ته راورسېده. د کاناډا د کډوالۍ پناه او تابعیت ورکولو ادارې زیاته کړې چې یاد افغان کډوال به له هغو 1315 افغان کډوالو سره یو ځای شي چې د 2020 کال تر اګست میاشتې وروسته دغه هیواد ته رسېدلې دي. یادې ادارې تر دې مخکې ویلي وو چې په دغو کډوالو کې هغه کسان شامل وو چې په تیرو کلونو کې په افغانستان کې له کاناډایي سرتیرو او یا د دغه هیواد اړوندو ادارو سره کار کړی و. ټام سویسټ له پاکستاني چارواکو سره پر افغانستان غږېدلی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د دغه هیواد چارواکو د افغانستان په چارو کې د امریکا متحده ایالتونو له ځانګړي استازي ټام سویسټ سره لیدنه کې د افغانستان پر اقتصادي پیاوړتیا ټینګار کړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند اسم افتخار احمد د چهارشنبې په ورځ ناوخته اکتوبر په 15 د تلې په 14مه پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د افغانستان په چارو کې د امریکا متحده ایالاتو ځانګړي استازي
په بهرنۍ چارو کې د پاکستان د دولت وزیر هینا ربانی که هر سره کتلې دي. د نوموړي په خبره دواړه لورو یو ځل بیا پر یو سوله ایز پر ځان بسیا او باثبات افغانستان باندې ټینګار کړی او هم یې د دغه هیواد اقتصادي پیاوړتیا یوه اړتیا بللې ده. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان په چارو کې د امریکا متحده ایالاتو ځانګړي استازي ټام ویست په دې وروستیو کې پاکستان ته سفر کړی دی. په دې وروستیو امریکایي او پاکستاني چارواکو د بیلابیلو مسایلو ترڅنګ د افغانستان په اړه هم څو ځله لیدنې کړي دي. د کندهار حوزوي برېښنا ریاست وایي د تیر کال وچکالي له امله په کجکي بند کې د اوبو کمښت له امله د برېښنا تولید توربینونه درول شوي چې له امله یې کندهار ولایت ته د برېښنا جریان قطع شوی دی. یاد ریاست د پنجشنبې په ورځ اکتوبر په شپږمه د تلې په څوارلسمه ویلي چې دغه ډیم کې د اوبو سطحه ټیټه شوې ده او په خبره یې د برېښنا تولید توربینونه نشي چلولی. له کجکي بند څخه د هلمند مرکز لښکرګاه او کندهار ښار ته برېښنا ورکول کېده. د حوزوي برېښنا ریاست همدارنګه ویلي چې د لومړنیو اړتیاو لپاره به کندهار ښار ته د ډیزل جنراتورونو او سولرونو په مټ تولید شوې برېښنا برابره کړي. کندهار ښار چې تر دې مخکې هم د کافي برېښنا نشتوالي له امله له ستونزو سره مخ و، ویل کېږي د برېښنا اوسني پرچاو به یې ستونزې نورې هم زیاتې کړي. پوتین د اوکراین د اتومي بټۍ د بشپړ کنټرول امر کړی دی. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د اکتوبر پر پنځمه د روسیې دولت ته امر کړی چې د زاپوریژیا اتومي بټۍ بشپړ کنټرول په لاس کې واخلي. کیف د نوموړي دا اقدام په سمدستي توګه رد کړی دی. پوتین دا کار د اوکراین پر هغو سیمو د واکمنۍ د ټینګولو لپاره کړی چې روسیې خپلې اعلان کړی دي نوموړي دا اقدام د هغو فرمانونو تر لاسلیکونو وروسته اعلان کړ چې ماسکاو په روسیه کې د اوکراین د هغو څلورو سیمو د جذبولو ادعا کوي چې یوازې په جزوي ډول کنټرول ورباندې لري. پوتین وویل چې روسیه به د هغه فرمان تر لاسلیکولو وروسته چې اټومي بټۍ یې د فدرالي ملکیت په توګه ټاکلې په څلورو سیمو دونوڅک، لوهانڅک، خیرسون او زاپوریژیا کې حالت باثباته کړي. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه و. تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شئ. د خدای پامان.